السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا مینوالو تاسو سره یو بل غږ شیر کوم. دا داسې نه ده چې زه د بل چا شکایت کوم یا د بل چا ژوند خرابوم. زما ژوند ډیر زیات خراب شوی دی. زما ژوند خلکو ډیر زیات کنځلې هم کړې دي، ویناګانې هم کړې دي، خور مور مې ستایلې شوې ده. زما ژوند به خو نور زه وایمه چې وایي یو انسان چې واردات وکړي او هغه جیل ته ولیږي، نو جیل نه پس چې هغه بیا بار روزي وایي یار وایي صرف مرګ مه کوه، نور پانسی سزا درته نه کیږي، نور دکه جیل دی هم دکه ته به ځې. نو زما خو څومره چې بېزتي کېده، زما چې څومره ژوند تباه کېدو خو تباه شو. خو اوس چې کوم دا نو زه دا خبره شیر کوم تاسو سره چې الله دې کی آسانه. یو بل خبره دا ده چې دا خیر الله چې کوم دی، نو ماته دمکیانې راکوي دمکیانې راکوي دمکیانې راکوي دمکیانې راکوي چې پکې پکې کې به ته څنګه ژوند تېری او پکې پکې کې به ته څنګه ژوند تېری. نو زه تاسو ته دا وایم چې آیا یار دا دومره غټ بدماشان دي؟ ماشاء الله مال لخ دی، زمونږ پکې پکې کې دومره غټ بدماش هم شته دی، او دا خو ډېره د عجیبه خبره ده. خو بله خبره دا ده چې دا خیر الله چې کوم دی، دا په نادره مادره کې نه دی، دا په نه نادره کې دی، نه نه دا نادره کې څه شخصیت لري، بس په نادره کې یو دوو کسانو سره د هغه صرف تعلق دی چې د خلکو نه پیسې ووایي چې زه تاسو ته کارډ جوړوم، این آی سی جوړوم، او بیا د هغې نه پس چې کوم دی دا ویډیو شیر کوي چې څومره شیر کیږي شیر کوي چې څومره شیر کیږي دومره شیر کوي چې څومره هم شیر کیږي تاسو نه دومره شیر کوي، ځکه چې زما ژوند تباه شوی دی، ما ته خور مور کنځلې شوې ده. زه خو خبر نه وم، ما ته څه پته وه؟ ما ته خو پته نه وه، ما ته خو د دې پته نه وه چې دا په شیشه خلکو ته ټلیفون نه کوي چې د شاه سوار د بچو کپړې نشته، شاه سوار د بچو جامې نشته، شاه سوار جامې نشته، ولې شاه سوار لګړ راغلی دلته دې څه؟ دا ټول ډوګبوګ دی نن په نادرا کې دی. دا زه ټارګېټ کوم نه، نه مشوره وم، مشوره وایي به نه چې دی مشهور شي، نه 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 مشوره ولې وای نه. خو صرف دا خبره دی د جمعیت العلماء مشر تا مولانا صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب زمونږ د سرتاج علما، زمونږ د سر ستوري دي علما، زمونږ د زړه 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 سرونه دي علما، زمونږ جګر دی علما، زمونږ سترګې دي علما، علما ته قتل په کتو کې ثواب دی. مولانا فضل الرحمان صاحب چې کومه دا پارټي ده، کوم چې دا په پشاور کې چې کوم دی، غلام علی صاحب دی، غلام علی صاحب ته چې دا خبره ورسي، د ټولو جمعیت العلما مشرانو کشرانو ټولو ته دا ورسي چې بای دا د جمعیت العلما په نامه باندې سس نه کوي، سس نه کوي، دا پارټي بدنامي، دا پارټي بدنامي کې دي سره، ځکه چې ما ته پته ده ما وسر وخت تیر کړی دی، ما وسر سات تیر کړی دی. دا فخر الله پلار ډېر نر سړی دی، ډېر تکړه سړی دی، دغه پلار ډېر ښه سړی دی، خو دا پخپل چې کوم دی دا خیر الله دا ډېر زیات بیکاره انسان دی، ډېر تھرډ کلاس انسان دی، او دا چې کوم دی ما ته دمکیانې راکوي چې زه به ستا دسې وکړم دسې وکړم. نو زه ورته وایم چې ته زما سم نشي کولی، هېڅ سم څوک هم د چا نشي کولی. وایي چې الله سبحانه وتعالی چا له عزت ورکولو والی دا ټول دنیا دا ټول کائنات تیرا یو ځای شي د هغه بې عزتي نشي کولی، او الله سبحانه وتعالی چې د چا بې عزتي کوي دا ټول کائنات تیرا یو ځای شي د هغه عزت نشي کولی. نو موږ په دې ایمان دی، زموږ په دې عقیده ده، زموږ دا ایمان دی. زه دا صرف تاسو ته خایم نه چې دا دې ټارګېټ شي چې دا یې دغه شي. او بل فواد چې کوم دی، فواد نوم ما اغسته دی، فواد بیٹا سمرم چې ته د دنه لري دومره بخی زازه چې جاړما سبا به ته جاړي، دا چې نن زه کړېږم سبا به بیا ته کړېږي. وایي د ګندو سره چې کینی نو ګنده کېږي به، یا میخانې ته تلل یا شراب او ګیلاس اغستل، دا یو برابر دی. نو زما دا خواست دی بھائی دا کم چې کم ګروپ ته دا خیر الله اوسې ګوري، اے خیر الله ته یې ګوره، تا ماته دمکیانې راکړې وي، تا ماته څه وویلې چې ته به زما دا زما دا ویډیوز ته شیر کړې، زما به دا خبرې شیر کړې، زما به نوره بې عزتي څومره کړې ته، تا چې زما څومره بې عزتي کړې ته به زما نوره بې عزتي وکړې، ته زما بې عزتي کولی شې؟ نه شې کولی، ته شی نه ذات نه. خو زه بیا هم دې پارټۍ والے ته وایم مولانا صاحب خپل خیال وساتئ، د دې پارټۍ دا کس چې کوم دی دا یو گندمئی نه گندمئی، دا پورا تالاب گندا کوي، دا پورا تالاب به گندا کی، دا پورا تالاب گندا کی. دا خبره مې تاسو سره شیر کوله، خپل خیال ساتئ او د دغه خلکو نه ځان وساتئ. او زه د خیر الله د والد صاحب نه بخښنه غواړم په دې خبره چې ستاسو زړه ته به ضرر رسېدلی، ستاسو زړه ته به تکلیف رسېدلی، خو تاسو ته خو ضرر او تکلیف نه شي رسېدی، ځکه چې دا تاسو حق کړی دی. نو کوم زوی چې تاسو حق کړی نو هغې باره کې به هېڅ سوچ فکر نه کوي، دا ګنده مئی دی، دا څښا مئی دی،
نو با خپل خیال ساتي او د دسي سړی نه لري ساتي ځان دا نه پناد را کې دي نه په پاد را کې دي نه په کاد را کې دي دا نه پويګم چې حافظ القران دی او کنه موږ ورته کاری وایلې یو سو آیاتونه به یاد وي ابو موسی صاحب تاسو څنګه یې خی ټیک ټاک دا چې کم دا سعودي عرب نه چې کم دی دا ماته میسج کوي ابو موسی صاحب تبلیغ سره جوړاوي و انشاء الله غم مکه وای تبلیغ زنده باد تبلیغ زنده باد تبلیغ بیا هم زنده باد تبلیغ بیا هم زنده باد تبلیغ بیا هم زنده باد څوک چې تبلیغ نه بڑکاو شعر زما غونته کې بیا در په در خورې په سر شوی دی انشاء الله تبلیغ به مونږ نه پرېږدو تبلیغ کار به مونږ کله هم نه پرېږدو تبلیغ کار به مونږ نه پرېږدو نه پرېږدو یا مجاهد خان اس چل نه دی شوی الله زه بچ کړی یم کینې زه هم دلدل ته غورځولی وم خو بس الله بچ کړم خو بس خیال ساتئ د دغې سړی نه او انشاءالله وخت په وخت به زه تاسو سره نوې نوې د دې خبرې شیر کوم خامخا شیر کوم زما عزت ته به دې څه نقصان رسوي وتعز من تشا وتذل من تشا الله چې چاته عزت ورکوي عزت ورکوي الله چې چاته بے عزتی ورکوي بے عزتی ورکوي خو الله خپل بنده دا زه ستاسو راس پاس نه اوټ کوم ستا رازونه ډیر زیات دي خیر الله صاحب ډیر زیات دي د کراچۍ شفیع الله درنه هیر دی دا څومره څومره درته یاد کم خپل خیال ځان سم کا معافی وغواړه دغه ټولو نه بیا به ټیک کیږي او خپل ژوند ته راشه خپل صحیح ژوند ته راشه نو بھائی څومره چې مسافرونه دي چا هم چې ورله پیسې ورکړي دي الله نه بل خیال ساتي او فواد راجا فواد ددنه اخواشا د دو په علاقه کې یاسر څومره خسړې دی الان کستا سره بچپن تیر شي استا سره رشتہ والی دا نو خپل خیال ساتي تاج بھائی تاسو وګورئ ټول نه غوسنکو اسیم لو یو زه غوسنکو الله دې تاسو خوشاله کړي او لو یو آل فینس خفه نشئ انشاءالله بیا به یو ځل بیا به زما په دا مخ دا ګیره چې کوم دی لویږي انشاءالله به لویږي انشاءالله دا الله امر شوی دی او بس دا یو څو خبرې وي نور به زه بیا په سوشل میډیا نه راځم دې نه پس به نه زه نور په سوشل میډیا راځم او نور به زه داسې څه ویډیو کوم خو دا ما صرف تاسو ته ښودله دا صرف ما تاسو ته ویله راجا فواد ته مخه پکیږه او انشاءالله چې ته د دنه اخوا شوې ستا زندگی ډیره ښکلې ده ستا کاروبار به هم روان شي ستا روزګار به هم روان شي ستا د کور ژوند به هم ښکلی شي د کم سړی چې کور نه وي د کم سړی چې ځای نه وي کم سړی چې پټیږي را پټیږي د هغه سره ژوند نه کیږي ځکه چې زمونږ پلار به مونږ ته ویلې چې مونږ به چېرته غلط لږ سر ناست وو نو ولې نه وه هلته کول به نه کول زمونږ باباګانو ستاسو باباګانو نه نکړي شي ولکه دا پردی بچی چې کوم دی یا دا نشکه یا دا کوي د سره مه کینه نو خپل خیال ساته فواده او د دنه لرې اوسه او خپل ژوند جوړ کا ډېر ښکلی بچی ډېر ښه انسان یې او مونږ ستاسو د کور رزق خوړلی دی ستا بابا ډېر ښه سړی دی دې وخت کې د خپل د بابا مټو زور جوړ شه د مټو تکړهوالی جوړ شه نه کې د مټو کمزورتیا یې جوړ شي خپل خیال ساته او بل خیرالله دمکینا سل ځله دمکی راکا نه دې هیټ کوما نه دې مشهوروما او لکه زما غوندې کې تک تورې مڼه زه به تاسو هیټ کړم خپل خیال ساته او بدکاری او بای چې سمرم چام وسر د پیسو مې سو واده کړی هغه ظفر بای دی وسر اوس که سوګ دی ځان ته وساتې اکبر بای دا ویډیو شیر کړئ دا سړی دم کیا نه چلے دا پاکستان چې کوم دی یو لګ نه لګ شهرت یافته لګ یم هغه تم دمکی ورکی تو ته څوک چې په پاکستان کې خلکو ته دمکیا نه ورکی خیر الله اسم نشي کولی ځه لاس ته ازاد کړې تیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیا ملایګو په څلورو میاشتو کې انشاءالله زر تر زره جماعت الله کلاو کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ